دا خبرونه د افغان ملی بنگ لخوا تاسو ته خبريږي. د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام، ژولی ته خراغلاس. د ژمنې رخصتوی نه مخکې د افغانستان ولسی جرګې دا پریکړه کړې وه چې هغه شمیر وزیران چې 50% کې بودیجه خپل نه ده مصرف کړي، البته شفاف بودیجه، هغه به استیزه کیږي، به نه پښتنه کیږي چې ولې په دې نه دي توانېدلی چې دغه بودیجه مصرف کړي ده. خو نور قصې راغلل د هغې نه مخکې او بیا رخصتي راغلله، دا خبره هم دغسې وځنډېدله. د رخصتۍ نه وروسته تر اوسه پورې ځنډېدلې وه. بالاخره نن د استضاء لومړنۍ غونډه جوړه شوله، څلور وزیران راوغوښتل شول، بحثونه وشول، هغه خو طبعاً تاسو لیدلی دي. څه چې حیرانوونکي وو دا و چې دغه غونډه انتظار دا و چې ادامه پیدا کړي. یو وارې په غرمې کې ولسي جرګې پریکړه وکړله چې وزیر صاحب د مالیې ته چې باید ریش وضاحت ورکړي، اصل استضاء کېدم هغه نه، خو د نورو وزیرانو د ویناو په اړه هغه وضاحت ورکړي چې دا سم دي که نه دي. داغه د ناوخته راتک په علت باندې خبره سبا ته پرېښودل شوله. نن به په همدې موضوع باندې بحث کوو. اندېښنې چې شته دی، چې ایا رښتیا دغه اراده شته دی چې په رښتینې توګه کوم وزیرانو چې خپل مسؤلیتونه سرته نه دي رسولي هغه استیضاح شي، او که نه نورې قصې هم پکې شته دی. ځکه یوازې دا د 50% مصرف باندې د نن تکا او نورو موضوعاتو ته خبرې نه پرېښودل د سوالونه رامنځته کړي. ډېر وزیران دي چې ډېر نور سوالونه د هغې په اړه شته دی، د هغې د کړنو په اړه شته دی، ډېر انتقادونه ورباندې شته دی. خو نن موضوع یوازې که لږ بچا اخواته دې خواته بحث هم کوو، دواره به یې مخه نیول کېدله چې نه ته دا خبره مه کوه. خبره څه ده، څه قصه روانه ده په ولسي جرګه کې؟ سوالونه، اندېښنې او تبصرې خو ډېرې زیاتې دي، ډېرې ډېرې خبرې کېږي ولسي جرګې په اړه. نن به موږ دغه محترم مېلمنو سره چې موږ سره دلته حضور لري، د ولسي جرګې غړي دي، دغه ټولو مواردو باره کې خبرې وکړو. موږ سره مېلمه ده انجینر صاحب خان د لوګر ولایت استازی په ولسي جرګه کې، ښاغلی کمال ناصر اصولي د خوست استازی، او ښاغلی نصر الله صادقي نیلیزاده د دایکندي ولایت استاذ پولیسو جرګه کې. ستړي مشي په خیر راغلی. انجینر صاحب، اول که بحث د تاسو نو شروع کو، نن ولسی جرګه بحث شروع که، اول خو دا انتقاد شو چې وزیر د مالیه را نغه، موږ په هغه باندې بحث وکړو چې څه علت و چې هغه را نغه. په ترتیب کاشکې د مالیه وزارت څوک موږ سره ودلته چې دا ځواب ورکړی وای. خو کله چې هغه راغی را روانو، یو وارې داسې ښکاره کېدله لکه ولسي جرګه چې بې حوصلې شي او تصمیم ونیو چې نه سبا ته به دنه پوښتنه کوو. دغه پوښتنه چې مالیه وزیر نه تاسو سبا ته کوئ، او ورته وایو چې ولې زمونږ په غوښتنې باندې رانغلې، ولسي جرګه دې منتظره کړله، دا خو نه تاسو نن هم کولی شوله، څه قصه به ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړی سر کې تاسو زمونږ ډیر قدرمندو او معززو وکیل صاحبانو او د ستاسو د تلویزیون لیدونکو ته سلامونه، نیکی هیلی وړاندې کوم. جناب، د تاسې په د سوال په جواب کې زه اول دومره درته ووایم چې مونږ بیګام ځینې اپوهات اوریدل چې هغه خلک، هغه وکیل صاحبان چې نه غواړي چې دا خلک استیضا شي، یغوی په بیګا په مختلفو ځایو کې میټینګونه او مجلسونه وای لرل، داسې مونږ ته دا هغه ته دار. خو د جلسې د آغاز نه داسې معلومېده چې دا جلسه څوک هغه اصل مسیر ته نه پرېږدي، په دې کې نوې نوې اجنډاوې را داخلې شوې، ځکه چې مونږ دغه ورځ د همدې دپاره تخصیص کړې وه او نوې اجنډاوې باید په دې کې نوی را داخل شوې. که وای باید اعلان کړې وای چې په پرانی دا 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 یو فاکتور و. څه نوې اجنډا شامل شوه پکې؟ پرز مثال د کمیسیون د محاسبه عامه په خاطر باندې دا باید هغه شوی وای، درسته ده، دا ته یوه ورځ ورکول شوې وای، یا کمیسیونونو ته لیږل شوی وای. په دې باندې مونږ تقریبا ډېر وخت ضایع کړ په یوازې د دې چې په اصل موضوع اجنډا باندې دا هغه څو. کله چې اصل اجنډا ته بیا راغلو،
او دی اول سو د سلورو په منځ کې دی کې ډیر اغه راغی دی مونږه دا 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 یو مصايبه و چې دی ولس کسان دی حاضر سي مګر دا د څه نو چې ترتیب وار دی امن راځي ټول دی په یو ځای راسي یو ته دا درونو دا غختل چې نه راځي ټول دی یو ولس رواړ راسي ک نه راځي دا دی نه راځي متاسفانه مونږه دی یو ولس درې شي او یو صندوق دی ورته کې خو نه نه یو ځای دی ټول استیزا شي او هر یو دی جوابونه او وایي وضاحت دی ورکی او بل دی غنه دی وکیلانو سوالونه تدیم جوابونه وای چې مونږ د سلورو قصو ته دومره مقاومت نشو کولای چې له دولسو بجو له تیر زیات کینو انتظار وباسونه دی ول څه سوال نه پیدا کیږي دا یو بل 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 فاکتور خو خلاصه په دې کې یو تعداد ورونه نه غواړي چې دا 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 مسیر دا دا قانوني مسیر اجرا سي مونږ یو خبر زه درته وکم په ومه وتم سیم کې ومه تام زولي یو دی قان وای خپل و زمن لرل ورته ویل چې ول اختر افریقا اچرا لختي ټول سره بندر کړ او هر یو ته ویل چې دا لختي ماتکه یوم نشه ماتولې بیا دا ول لختي وای وکړي چې وای وای وسه ماتکه ټول دا ماتکړي نو مطلب دې کې دا ک په اتحاد او متفق وسیږي تاسو څوک نشي هغه کولې او که جداګان وس خبره دغه نقطې ته راغله ده که څوک دا یو ول وس په یو ځل باندې په یو هغه ته ودرېږي هیڅ امکان نه لري چې دا هغه سي خو کوم دغه سي منفرد دریو څلور څلور شي داخل کو بخمخه استیزاکیږي او ان شاء الله هغه وکړي او استیزا په دې معنی نه ده چې موږ به دا ټول پرونه تلیږو بلکې په هغه خلک چې چې صحیح معقول جوابونه ونه لري دا یوازې د دې د کمیت د 50% هغه خبره ده وروسته په کیفیت باندې خبره راځي خو متاسفانه موږ داسې د خلک مصرفوي چې موږ هغه اصل هغه ته نه پرېږدي نو په دې خاطر باندې د وزیر مالیه په اول د جلسې کې امتیازي وخت کې زه جکسوم ما ورته وویل چې په دې ځای کې هم باید د وزیر د مالیه وي چې دا خلک ټول اتهامات په وزیر د مالیه او وزیر د مالیه باید هغه کې دا مې رئیس ته ویلې دا مې موین ته ویلې دا مې په امتیازي وخت کې چا غوږ بیو نه ګراو دا ټول هغه د زیر زمینی یو انډرګراوند یو چینلونه دي نو په دې حساب باندې وزیر مالی هغه ځان مصروف ساتي انډرګراوند چینلونه دي چې الته وزیر د مالیه ته وي چې مرزا او دلته وزیر د مالیه نه راتک باندې بنن سي او خبره زنده بالکل د تا د یوې خبرې سره زه موافق نه یم چې تا ویل د ولسي جرګې پرېکړه وه هرګز دا د ولسي جرګې پرېکړه نه وه دا د یو وکیل ته خو مهرباني دا د یو وکیل اظهارې نظر ورکړه او رئیس صاحب میز پرې وټبو چې واخرو دعوانه نه نه دا د مونږ د ټول مونږ ډېر ته په تالاشو کړ لاس او پښې مو وویلې چې مجلس نه ده ختم مجلس نه ده ختم متاسفانه ډېر بې وخته مجلس ختم شو په دا د مونږ دا نوی تقنیني کار چې شروع شو دا د مونږ جلسې ډېرې موزونې وې او سخت خوشاله مونږ ویلې د دې هیئت اداري په وجود کې به مونږ ډېر ښه په مخ لاړ شو نننۍ داسې مایوسه کړي یو نننۍ داسې مایوسه کړي یو چې نه یوازې راتلونکی کال بلکې ملکي راتلونکی کال ډېر سخت مایوسي سره مخامخ کړی دا هغه ده دا د مونږ د ټولو جلسې هغه نه وه د ولسي هغه په تلویزیون کې لایف و ژوندۍ بڼه خپرېده ټولو وکیلانو دا نه غوښتل چې جلسه دې ختم شي دا د یو وکیل خبره وه د څو وکیلانو خبره وه او د رئیس د مجلس متاسفانه باید داسې نه وای اصولي صاحب دا څنګه خبره ده که د ډیرو وکیلانو خوښه دا نه وه چې مجلس ختم شي خو رئیس د مجلس مجلس ختم که سچ انجینر صاحب ویلې خو ویلې چې یو مافیا ده یو ځمکې لاندې قوتونه دي چې هلته وزیر د مالیه نه پرېږدي چې ریشي بیا د هغه نه راتګ نه استفاده کوي اداري مجلس او رئیس د مجلس هم ورکه شریک دی که څنګه بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نه د مخه د میز ګډونوالو تاسو او د کابل نیوز ټلویزیون کتونکو ته نیک هیلې او احترامات وړاندې کوم که اجازه راکړئ زه غواړم په تفصیل سره دا مسله لږ وڅېړم مهرباني د مجلس ختمېدل د نن ورځې مجلس ختمېدل سبب د دې نشي کېدلی چې ننني وزیران او یا هم راتلونکي وزیران چې ولسي جرګې ته د استیضا لپاره راغوښتل شوي دي دوی د قناعت او یا عدم قناعت د رای څخه وژغوري بخنه غواړم د خلکو اندېښنې چې دي داسې خلک فکر کوي چې فقط د فرصت اخیستلو دپاره چې نورې معاملې وشي دغه خبره وځنډول شله او دغسې اندېښنې هم شته دی زه راځم ټولو مواردو ته راځم په اول کې زه د وزیر صاحبانو د دغه یولسو وزیر صاحبانو د استیضا سره مخالف بیا کله چې د اوو وزیر صاحبانو استیضا شوه بیا هم مخالف و دلیل مې هم درلوده دلیل مې دا و
چې د دوی ترمنځ باید تفکیک وشي. وروسته د تفکیک څخه درې څلور وزیران چې اکثریت وکیل صاحبان په دې نظر دي، هغه د استزاد راوغوښتل شي او د هغوی دپاره د قناعت او عدم قناعت صندوق کېښودل شي. وروسته د استزاد پر طرف لاړ شو. کله چې ولسي جرګې دا پریکړه وکړله چې نه یوولس وزیر صاحبان دې ټول راشي ولسي جرګې ته د استزاد دپاره، وس د ولسی جرګې حیثیت د افغانستان د خلکو حیثیت دی او د دې حیثیت څخه به هر وکیل انشاءالله چې دفاع کوي. په دغه وزیر صاحبانو کې زما شخصي ملګري هم پکې دي، تر پرونی ورځې پورې هم ما دفاع ترې کړې ده. اما دا معنی نه لري چې د وزیر صاحب څخه زه باید په دې ډول دفاع وکوم چې د ولسی جرګې حیثیت او د افغانستان د خلکو حیثیت هم د اساسي قانون څخه راوباسو او په کوڅو کې لیلام کړو. پولیسی جرگه که زین کڑی، زین پارلمانی گروپونه، زین اشخاص وز هم پسمتی، جبنی او حزبی تمایلاتو بانده برخورد کهی پولیسی جرگه که زین په حزبی لحاظ ور سره نگده دی وزیر صاحبانو سره، زین په انډیوالی ور سره نگده، زین په گروپی لحاظ نږدې ورسره او ځینې په ژبنیو مسایلو وزیر صاحبانو سره نږدې او د نننۍ ورځې غونډه هم چې دایرېدله دا جنجال چې هلته و چې ټول د یو ځای راشي او یا د څلور نن راشي درې د چهارشنبې راشي او دا څلور باقي چې پاتې کېږي راتلونکې شنبې دې راشي، وجه هم همدغه وه چې دغه تمایلات موجود دي په ولسي جرګه کې. او بدبختانه چې دغه تمایلات د ولسی جرګې په هره پریکړه باندې اغیزه لري، حتی د اداري هیئت په ټاکلو کې هم خپل رول لري. نن ورځ څلور وزیر صاحبان راغلي دي، لکه څنګه چې ما مخکې وویلې چې زه مخالف د دې وم چې دغه وزیر صاحبان د ټول استزاد راوغوښتل شي. وجه دغه وه لکه څنګه چې نن ارغندیوال صاحب واضح او اشکاره وویلې چې ماته صرف د وزارت د مرکز ګرمۍ د سیستم دپاره په انکشافي بودیجه کې د یولسو لکو ډالرو د یو میلیون نه زیات تقریبا په شاوخوا کې ډالر په نظر کې نیول شوي وو. همدغه کار چې ماته په انکشافي بودیجه کې په یولس لکه ډالره په نظر کې نیول شوی وو، ما په یو نیم دوه لکه ډالره فاینل کې خلاص مې کړ. ما نهه لکه ډالره، اته لکه یا اته نیم لکه ډالره ملي بودیجې ته ګټه هم رسولې ده او ما دا صرفه جویی می کرده ده، یعنی ده عباس مصرف چخه می ساتلی ده پیسی او ده پیسی ده ملت دی ده وکیل صاحبانو ده تاسی دی. نو زه فکر کوم چې د ارغندیوال صندوق ته کله چې څوک دریږي هم همدغه مسله لکه څنګه چې موږ او انجینر صاحب او نیلی صاحب دوی بحث هم پرې وکړو مخکې د میز نه، چې دغه به سړی بیا وجدان هم خجالت کوي چې رایه ورته ورکوي چې یاره زه دې په دغه مسله هم استیضا کوم. یا د کمپاین موضوع نه ده، ارغندیوال صاحب خپله کمپاین ځانته کړی. همدا ډول نور وزیر صاحبان دي، نمونه به یې نه اخلو. وزیر صاحب د معرف ته وایي چې ما ډېره بودیجه مصرف کړې ده. څلور وزیر صاحبان بیخي نه وو په دغه وخت کې په وزارت کې. وزیر صاحب تجارت خپل دلایل لري، وزیر صاحب مواد مخدر خپل دلایل لري. ما په اول کې دا ویل چې دغه باید تفکیک شي او د تفکیک نه وروسته راشي ولسی جرګې ته. اوس چې د نننۍ ورځې غونډه موږ ګورو، دا مخکې مې چې تمایلات هم وویل، تمایلات هم موجود دي. اوس د ولسي جرګې حیثیت هر وکیل باید وساتي. نن که غونډه خلاصه شوې ده هیڅ خبره نه ده، چهارشنبې په ورځ د نور وکیل وزیر صاحبان هم راشي، شنبې په ورځ د نور هم راشي. د شنبې راتلونکې شنبې په ورځ به ولسي جرګه دوی دپاره تصمیم نیسي چې دا یوولس وزیر صاحبانو ته او که اووه وزیر صاحبانو ته او که خامخا هغه هم نه وي نو درې څلور پنځه شپږ هغه به ولسي جرګه تصمیم شخصا خپل د دې طرفدار وي چې دا غونډه په دې وخت کې پای ته ورسیږي که نه. زه د اصول د کورنیو دندو د اصولو سره مطابق د دغه څلورو په مورد باندې ما نن غوښتل چې فیصله وشي په ولسي جرګه کې. بدبختانه چې ونه شوه هیڅ خبره نه ده. اوس هم دا خبره د ولسي جرګې نه وتلې نه ده. دا زموږ صلاحیت دی. چهارشنبه به انتظار وکړو، درې به وزیر صاحبان چې راغلل، شنبه چې څلور نور راغلل، موږ به راتلونکې شنبه ټول وکیل صاحبان په دې تالار کې پر دې باندې بحث کوو چې اوس حیثیت د ولسی جرګې مهم دی که شخصي، حزبي او انډیوالۍ او یا نور تمایلات مهم دي د افغانستان د خلکو د نمایندګانو دپاره. مننه جناب نیلیزاده. شما چه فکر میکنین وضعیت که امروز پیش آمد؟ جناب اصول صاحب میگه که هیچ گپی نیست، امروز نه فردا کار صورت میگیره و این سبب
کسایی که باید پرسان شود و یعنی نمیتونه که سبب فرار از وار شود. لیکن انجینر صاحب علتهای دیگه یعنی وا مخالف بودن و میخواستن که باید امروز به این ترتیب بانده به این ترتیبی صورت نمیگرفت، در نصف روز جلسه پایان نمیافت و عوامل را گفتن که در عقب وجود داره. چی فکر میکنون شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم، با سلام خدمت شما و مهمانان محترم شما، بینندگان محترم تلویزیون شما. من فکر میکنم که دو تا همکار محترم ما موضوعی که با این که در دو واقعیت ها را گفت. یک چیز حتما بینندگان شما امروز چون برنامه استضاء امروز لایف بود، همه بینندگان محترم شما دید، وقتی که قرار شد که وزیرای محترم برای استضاء در تالار عمومی بیای، یک تعدادی از همکارای ما به حمایت از وزیر صیبا صحبت هایی کرد به گونه ای که استضاء یک بار دیگر ناکام کنه. ما متاسف هستم از طریق خزیر رسانه شما، با اجازه شما میگم، با اجازه همکاران خود، ما بسیار از همکارای خود متاسفم. دفاع به این گونه ای در واقع دفاع از وزیر نیست، این دشمن خریدن برای وزیرها هست. خودم خورد کرد، همه ما شاهد بودیم آدمایی که افغانستان ازش انتظار داره چقدر خود خورد کرد. خوب شد که مردم افغانستان لایفتید، دیگران را مجبور میسازه که احساساتی عمل کنه و موضوع را به گونه میشه که مردم احساس میکنه، همون طوری که جناب اصولی صاحب تحلیل کرد، مردم احساس میکنه قومی هست قضیه. وزیر وزیر افغانستانه، وکیل وکیل افغانستانه. اگر از وزیر وزبک برادر وزبک ما دفاع میکنه، در واقع به این معنا مفهوم است که اونا خود فقط یک کسله جدا از افغانستان فکر میکنه. اگر از وزیر ازاره ازاره دفاع میکنه، معنا مفهوم میشه است که ازاره خود را از بقیه اقوام افغانستان جدا میبینه. اگر پشتون از پشتون دفاع میکنه، امروز ما شاهد بودیم این قضیه را. با افسوس ما افسوس میخورم با حال از اونا، افسوس میخورم با حال از اونا که با عزت خود کار تمام کردم با وزیرا زرد. تنها امی تمایلات بود و یا شکوک و شبهاتی که وجود داره که معاملات دیگه هم وجود داره، داد و ستدا و از این رقم گپا. من عرض میخوندم شما این قضیه را یک مطار طولانی کرد، در این یک رایگیری شد. من به نظر من این رایگیری یک گجاد سوی تفاهم در ادامه جلسه کرد که من بارشون بیان نمونم. وقتی که ما جنجال زیاد شد، ایده زیاد از وکلا اصرار بزیدش که استضاء عملیش انجام شوه، ایده می گفت 11 وزیر بیه، بهانه برای ازی بود که وزیرها یک بار دیگه از پشت دروازه پارلمان بره دیگه تا دفعه بعدی را شاید مثلا اونها زمان کمایی کنه. باز این مجبور به این شد که رای گیری شوه که آیا امی عملیه ای که هیئت اداری در نظر گرفته که در سه کاتگوری نار استضاء کنه، امی اجرا شوه یا این که 11 وزیر پکیج بیایه. یک موضوع. بعد در مقابل از گپ اینج گپ بعد از وکلا می پیشنهاد کرد که برای رای حل قضیه که یک مطار جامعه شوه قضیه، پس این کارو بکنیم. امروز 4 تا وزیر که اومده اینا بیا جوابای خود رو بگه، اما صندوق قنات عدم قنات امروز انجام نشوه. وقتی که او یا 7 تا دیگه هم که اومد تمام شد عملی مثلا سوال جواب، بعد از عموما مثلا صندوق گذاشته شوه. رای گیری که صورت گرفت، اینمی رای گیری به نظر ما برای یک گدا ایجاد سوء تفاهم کرد، حتی شاید برای خود رئیس که امکان داره مثلا امی رای گیری برای ازی شده که ما مثلا عملیه گذاشتن صندوق و قنات عدم قنات بعد از ختم 11 وزیر او رو بگذاریم. اگر این گونه برداشت بوده باشه، پس نمیتونی بگم رئیس هم متهم کنیم، نمیتونی بگم که چه معامله ای بود. با این تصور امکان داره رئیس جلسه رو ختم کرده باشه. یک موضوع. موضوع دوم، وقتی که وزیر مالیه نیامد، واقعا توهین آمیز بود برای پارلمان افغانستان. حقش بود که جناب آقای زخلوال باید می آمد، ما شاید هم توجیه داشته باشه، یک از توجیه هایی بوده باشه که امروز کابینه افغانستان بود، 4 تا وزیر استضاء می شد، یک وزیر هم به خاطر می آمد، شاید بعضی از وزیر هم در مسافرت بوده باشه، در کابینه افغانستان هم ضرورت داره که وزرا حضور داشته باشه. امکان داره جناب زخلوال سبد کابینه بوده باشه، وقتی وکلای سر کرد او آمد دیر، در نهایت پارلمان را حمله برزی کرد که یک نوع بی‌اعتنایی با ما متوکل بشینه که وزیر صاحب بیا گپای از نار تایید میکنه یا گپای از نار رد میکنه، چون دو بخش بسیار تاثیرگذار است در تصمیم گیری وکلا در مورد صحبت های امروزی وزیرا. یکی اداره عالی تفتیش مرکزی که جناب آقای شریفی اونجا تشریف داشت، یکم وزیر صاحب مالیه بسیار گپش مهم بود، چون او بعد از این قطعه ساخته شده و اونا اسناد برای وزارت داده که اینا از 50% بیشتر مصرف کردن. روی از این جهت من فکر میکنم که وقتی که قضیه همی شد، همه وکلا خست، رئیس در یک حالت مواجه شد، همکارای ما است دوستان دیده، همه وکلا استاد شد.
یک اکثریت. بعض از وکلا صدا کرد که مجلس ختم نشده، رئیس در یک مجبورت به نظر ما وقت نمیتونست مجلس کنترل کنه، بعد دیگه آخر دوانا را خوند. به هر حال همون در جناب آقای اصولی گفت عملی استیضا برای فعلا امروز پارلمان افغانستان موفق شد که 4 تا از وزرا را استیضا کنه. این عملیه ادامه داره. روز چهارشنبه ما شاهد 3 تن دیگر از وزرا خواهیم بود، روز شنبه ان شاءالله شاهد حضور دیگه بخش از وزرا خواهیم بود. اما فیصله به نظر من میال تردید داریم، گویا فیصله به نظر من این شده که صندوق قناعت عدم قناعت بعد از اینی که 11 نفر جوابات خود داد بعد از صندوق گذاشته میشه. لذا فکر می تصور به نظر شما بهتر چیست؟ ببینین اگر 11 نفر وزیر نظریات خودم یک سوال جواب صورت بگیره و بعد از او، یعنی خوب نیست که جدا جدا صورت بگیره به خاطر از اینکه تصمیم گیری آسان میشه، گرفتن نتیجه، اخذ نتیجه برای وکلا آسان میشه. دبوسات تا که 11 وزیر خلاص میشه و یک چی تشکیل میشه، یعنی چند مثلا یکی خوی که مثلا وزیری که جواباتش درست نبوده باشه و برای زوی یک فرصت داده میشه که طبعا اگه 11 وزیر از این پروسه عبور میکنن چند روز میگیره، این امکان زیادتر میسازه و وزیری که جواب درست نداده رو به معامله بیاره. از او خوب نیست که ایش فرصت برای معاملات داده نشه؟ این گفت شما کاملا منطقیه که اصل چمیست که بعد از ختم مثلا سوال جواب قناعت عدم قناعت باید پرسیده شوه، بعد از او اگر در صورت عدم قناعت برو بسوی صندوق رای عدم اعتماد. این اصل قانون نمیسته. ما امروز یک حرج ما داشتیم، در این حرج یک گیدی از همکارای ما ترس کردیم، خود خیلی بی‌عزت کرد، خیلی سبوک کرد، برای مردم افغانستان نشان داد که ما لیاقت نمایندگی شما را ندارم. مردم افغانستان شناخت این آدم ها را، خب همکارای ما هم هست، این آدم ها را شناخت، این آدم ها لیاقت نمایندگی مردم افغانستان را نداره، اما حال آمده دیگه، بر بانی آمده، بر حسابی که آمده. خدمتش اصل او بود. وقتی ما با یک حرج، با یک مشکل مواجه شدی، یک رای میانه را اینجا کسی پیشنهاد کرد، فکر میکنه جناب آقای عالمی بلقی بودی رای میانه را پیشنهاد کرد که اگر این گونه است، یک مقدار اونایی که طرفدار شدید استیضا هست، یک مقدار اینا کتابیه، یک مقدار اونایی که از وزیرها این گونه بی‌آبرویی با آبروی عزت خود از دفاع میکنه، یک مقدار اونا کتابیه. در نهایت این وزرا بیه مثلا توضیحات خود بده، وزرا تیم بعدین به توضیحات خود بده، تیم سی من بیه توضیحات خود بده، بعد از او قناعت آدم قناعت بعد از او شو. اصل گپ شما درسته. همین یک سر مثلا سوی تفاهم ها رو با وجود میاره برای مردم افغانستان که وکلا زمان طولانی میکنه، در از این زمان طولانی یا برای گروپ کار میکنه یا برای مثلا شخصی کار میکنه. طبعا وزیری که با عدم قناعت مواجه شد امکان بسیار زیاد میشه که از تمام وسایل استفاده کنم. تمام مثلا این چیزی که شما گفتید، تمام از اتهامات میتونه را داشته باشه، ولی اصل قضیه واقعا این بود دیگه که ما برای شما بنویسیم. تشکر گراندون کو یوالند دمل رو دمین روستا بسته ایدم آورد.